بیام خړاغلاست دی مشه درنو لیدونکو تاسواري نه ټلویزیون په ټوله نړۍ کې په ژوندۍ بنګوري امریکا او اروپا او استرالیا او آسیا او د افغانانستان په څلور دو شو ولایتو کې دا ټلویزیون ګوري غارمو د خبروونکو افغانستان کې وازنه نه ډېوال ټلویزیون هم دا لري نه د دې خاطر نه وای چې دلته کار کوم د حقیقت چې په دې باندې ټول پوښي به هم زستا سف درانه چوپاړ او خدمت کې ما خوشاله سهفي څنګه چې ما مخیا داونه وکړنن درې ملمنه لرم چې دوه لړ بلا ملمنه راغله دوی د مزار شریف څخه تشریف راوړې دی لیکواله دا شاعر ده دا هم درنګ خبريال ده جرنالیسټ ده دالتو کانفرانس وا په کابل کې د مشورتي کانفرانس وا دوانانو د سولې پاکله چې دوی هم پکې ګډون کړای وو انو ما وښتل شي خبراونت راوغړم مینا سلیمی نو میږي په بلخ کې ووسیږي او غلطه د جورنالستي کارونه مختبيعي ک چې زیات د پاکل معلومات تاسو درنو لیدونکو ته درکړم بیا د خبراوني خوند دی, دی, دی ستړي ماشه سهار دې بخیر نړی مننه سلامونه تاسو ته او هم درنګ د اریانا ټلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه ورند کوم هله کوم خیسته سہاره اپیل کړی وسی او هم سړه ده هله کوم درنو د دې کولې اواز څخه تاسو هم مینه پورته کړئ او نورو ته مینه ورکړئ او ریښتیا په کابل کې نن خواو وروریږي پرونه هم واور وروریدا د هیلارود دی افانسن پکسر ولایتو کې هم دا, سم دا و سمدا شیبه چې مونږ تاسو سره خبرې کوو واورورېږي خو واورورېږي په خوان سره واورورېږي دحله قوم چهداراتم کې خال موږ دې وچکالی څه وژغړی او فکر می هم د دې چې ان شاء الله وچکالی بنوي راتلو کې خال په افغانستان کې او د دیوبوکا چې به بیرته پورتشي ځکه زیات د دیوبوکا چې ټشوي په کابل خار کې ځینو کابل خاریانو زیات خپلې څاګانې بیرته و کیندلې سومطره بیا هم لاندې او به به ان شاء الله پورتشي چې دا واره دوام وکړي مینا سلیمی څوکره <تصرف> د خپل ځان پاکل په دوه د دا خوکی کردار ته وایي چې ريزه گیدل لومړنۍ ذکر دي چې رکړي د لومړي ټولګینه تر <تصف> شپږم بیا د شپږم تر دولسم پنتون دی ویلې نه دی ویلې کې دی ویلې چې ردي ویلې نړي وانا خوشاله <تصف> وسې <تصف> په خیر وسې مینا سلیميه ما د بلخ ولایت څخه بلخ ولاسوالی کې زیګیدلې ما خپل لومړنۍ ذکر می د احمد شاه عبدلي پلیسه کې تر سره کړې دي او دا غوروسته د اقتصاد په هندزي کې د کانکور لارې بریا لې شو ما او اقتصاد په هندزي ميول وسته د دې ترڅنګ په خصوصي په هنتون کې مې د جورنالیزم زده کړې پیل کړې چې ورستي کال مې دی د اقتصاد فارغه مودې ترڅنګ د اتم څنګ د اقتصاد ویلې او موز جورنالیزم وای وو او د دې ترڅنګ د اتم سم صفخه را پدې خوازه پر اسنې زوبرخه کې کار کاوه ما او ډیر مینه مې هم رانګه د لیکوالي او شایرې سره د چترڅنګ کلا کلا لیکنه هم کومه او شیرونه هم لیکما او دوه ټولګي مې چاپته هم چم تودي چې پنهيجې راتلون کې کبه چاپ شې هغه کسان چې زما د لیکونو مينوال دی هغه ته باوراندې شي اوز د ورسته سمستر دی په باغ پنتون کې د جورنالزم په فرغه يم البته خصوصي په هنتون کې مې د جورنالزم ورسته کال دی چې اته سمستر او اقتصاد چیرې ویل دی دولتي په هنتون کې دولتي په هنتون کې د جورنالزم په په هنځ کې تاسو راډيو ټلویزیون وایي ک مدبات وایي مدبات راډيو ټلویزیون د رادیو تلویزیون څنګه ورته کړل زه ما ډیره مینه ده سره وچه زتل په ساحه کې وسم گزارش ورکم تل هغه ځایونه کې وسم چې کله خلک مثلا اعتراض کوي کله خلک واټونو ته وزي او کله چیرته یعنی خدای د غوړز نه را ولی زه که زه ما پیخي ډیره بد شي ما تل غوښتنه دا کړې ده چې زمنګ د خبرونو سره ټکی وای د سرټکی ووسی چې فخاریان دغهغه خوشاله شي هغه د بیا رغونې ووسی هغه د سولې ووسی خو ما غوښتنه تنه تله او چيزه تل په صحکه وسم گزارښ ورکه مزم <متحدث> ما ټول چره باید د کامري سره ووسی او همدرغه زته تل باید په ټلویزیون کې وسمه ز په صحنه کې وسمه ز کومه دا انتخاب اا څنګه خغاګلره اچه لاره دی یا څه واد لره دي د جونیزم د جونیزم نه د وایندوي د غدري اصله چې مدا نظر لري رړین دي نړی مننه خوشاله وسی په خیر وسی په لامله سبب مو څه ده زات په کله داسې محاسبه کوم چې غکه مه هم سم دی ته را مه هم هغه مرسمه ده چې خلک ودې نوی تصریمه مې هم مأم <applause> او غومره بد نه ده غومره بد نه ده یعنی څه پدې ته وایي څه څه په یو کې نه و هغه غومره بد نه ده یعنی تریاف حته کولای شم چې بړیالی وسمه او سواتي او دانه هم تر هغه حد ده چې د همدا دری اصل سره برابر دي غیر دغدري bale مې نه جنوبکه خبر مې دی همونه غیر دغدري اصلونه نور څه مهم دي نور څه دي کس چې غړي په راډیو کې کار وکړي یا په ټلویزیون کې کار وکړي ځنې کساندي ښه غږ لري اما بیا اخلاقي جرأت نلري ځنې کساندي ښه ګالری اما بیا ثواد نه لري کافی تلفظ oh. نشي کولای پرمتن باندې حکیمنې دی اسابانی کېږي ځان غښتون کې انسانان دی او ډېر داسې وڅ مختزي په راډیو ټلویزیون کې دا راډیو کا کې کارکول کار ټلویزیون کار کار، کې کارکول کار به ترې نرم وو سکه مسکاد پښوند باندې وي دا ټول مخاطبین لیدونکو لیدون او اوریدونکو خپل کړي او داسې ځان احساس کړي چې زه په یو کورنۍ کې همداسې خبرې کوم ما خورز ما مورز ما مثلا فلرز ما ورورز ما ګونډیان خپل خپلوان لکه د 216 داسې خبرې کوي په ټلویزیون کې همداسې به خبرې وکړي okay. څنګه دقیقانه کوم ټکو ته چې تاسو اشاره وکړه زه هم تاییدو حقیقت کې چې تاسو یاد کړل واقعا ډیر مهم دي چې تر داشمن داشمن من غواړو چې ټولنه ترا ووځو په ټولنه کې کار وکړو غواړو خپل ولسته خدمت وکړو د دې ترڅنګ باید زمونږ سره 10 من او 13 من څنګه باید کار وکړو زمونږ مخاطبین او زمونږ خلک 144 ایا دي 144 منکل رسنۍ ترا شو کولای چې ظاهريغو دا سچ لاندو کړو چې ممکنه هغه ته خلک اړتیا ونه لري زمونږ خلک ممکنه دا 144 ولری چې هغه د هغوی د خېګنې لپاره وستی دا 38 ولری چې هغه روحیه واخلي لدی څه نه چې تاسو یادهونه وکړه ممکن خغه کول لري ختیره ولری خو هغه مر سواد او په هونل لري چې دوی خلکو تایتل سرهونه وکړي او دوی خلکو ته چاره تر سره او ته د بلخ ولایت د بلخ ولس ولایت څه یسته د کورنۍ پکلا وای څوډونه لري څو خويندل لري مور پلاژوند دي څکار کوي نړی مننه خوشاله و وسې په خیر و وسې په کورنۍ کې و خويند يو او ماشالله ته مشريګه کشرہ نا ز کشریم کشرې کا او اوا دوه ورونه لرمه همدرنګ مورجان او پرجان لمون سردی یو ځای سره شوند کبه ټولمل بلخ کې اوسېږي ووهو البته بل خپل حیات مزار شریف ښار مزار شریف ښار کې څه هدف لري په ژوند کې غدف چې تاټاکلې په لوی هدف چې هغه تغاری وره سیاغت سړي نړي مننه خوشاله و سي په خير و سيددي ترڅنګ چې ز لیکني کوم شعر لیکم او همدرنګ رسنيزو برخو کې زما ډې رامینه د سیاست سره د سیاست ډې رازيته مینلرم او ډېر څه په افغانستان کې ګټل دی فکرن کوي تاسو د وروستو وروستو د دروندې فریب د معاملګری د چور چپاول جنایت خيانة عملاندا کور د امپاتری کیه ما ماوس دیمو سیاست زدهګان چې ګوري شپیوڅ وايي بیگبلڅ وايي ټول د شرق او غرب غلامان شول ټول د سیمه هوادونو ګډاګیان شول کوم سیاست پوم موږ په افغانستان کې لایې سم سره یې له کوم خمو مشر لرو په افغانستان کې افغانستان اله د حالاتو رسید دوی په 200 ډالر ځان خرڅوي نور دقیقانه نو تاسو ولې غارې چې سیاست تراشې د مرداری تراشې ځان واچې په د مرداری نه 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 خوشاله وسی څنګه چې تاسو اشاره وکړه لا خو زه لدې هم سترګ نه پټو ممکن موږ داسې مشران هم ولرو چې هغه هوا تشمن وسی ولسمه پار کار وکړي نو داسې مشان څوک پریګړي په افغانستان کې د سیمه استخبارات د نړۍ استخبارات چ دلته کار وکړي هغه مشران درلودل تا داود خان سردار دا در لوط دا ډاکټر نجيب درلود تا, تا شهيد احمد چماسوود درلود لا تا امن الله خان درلود ته اوسم لري مثلا یو څو د پښمر مشاعل چې نه پریګدنو دقیق نه پریګدنه خو زه زکه سیاست تر اعظم چې واقعا د خپل ټول هڅه او شمنتي سره دا سرګند کمچي مون هغه سیاست مدارنه یي چې هواد یعنی تکچر سیاست ترشه ته په خپل هواد باندې معموله نه کې وخ خپل هواد په لکه خپل مشران غونډه خرڅ نه کې هیڅ کله هم نه هیڅ کله هم نه زغواړم راشم زکه وس مال لپاره ډیره وختیده خو زم ما موخه هم دا د چزه زم ما هڅه موخه دا د چزه ولس لپاره کار وکم صرف ولس لپاره نه هغه کړنه چې تاسو ورته تا اشاره وکړل چې مونږ یو شمیر مشران داسې چاره تر سره کوي خو زه په دا سرګند کړم چې مونږ دا هغه ډاله سخنویچه دا سه چار تر سره کړ او زبه هغه انجلې وسمه زبه هغه مینا وسمچه نور جنو تلاره پرانی زم او هغه ته دا سرګند کومچه د جنو او پیغلو پرا تک سره سیاست ته نور به هواد په چاونه پلورال شیاو نور به دا سه چار تر سره نشي چې ولس لاغه سخن نارازه او سیا ولس بخفه تا وویل چې دوی ټولګي می یعنی نشرتا چمتودي یا غاره چاپ کې رسپی باندې دا خر دی ول تروس نه دی کړی 呃。Uh یا او څه چې تل لیکوالان او شاعران دغه څه خسار ټکوي دا دی چې هغه و هغه خپل نه شي کولای چې خپل ټولګه چاپ ته ورګي او یا هم ممکن دمره توان و نه لري خو په دې نږدې راتلونکي کې چې داسې کسان پیدا شول چې زما ټولګه وګوري شيرونه ميول ولي دا چې هغه ته ګټور په نظر راغله ولې چې ممکن دا یو مثبت بدلون داده په برخه کې راولي داغه په اساس یې ما ته د شمنتيار راکړه چې زما ټولګه باقوي چاپ کړی ا کوم شيري ټولګه د پیاد عام د اوس چیرته دکلمې کوي ستا شيرونه شقيدي مېهنيدي کلاسیک دي کوم باندې لري یعنی څنګه بولري نړيمنه زما شيرونه زیاتره د هیواد پټړاودي او ډيره برخه د خزو پټړاودي او د دې ترڅنګ کله کله د مينې شيرونه والدين د نران پټړاوندې چې د خزو پټړاودي والدې د د نران له پاکل کوم شي نه دی وایله اها تاسو دا دایي چې زېو خزا يم باید د خپل پاک لمتن باید شیر و... ناه ما ټول لپاره کار کړی دی, دا دا. دی. دی. او زکه مې زیاتره خزه په شیر کې راوستلې دي تاسو ته زمنګ ټولنه سرګند ده زه غواړم هدا عقل د خپل د شیر د خپل د نظم په لالهغه انجونی چې د کورونو کې دي هغه انجونو ته چې د زړه حق نه ورکول کېږي زه د سرګند کوم چې هدا عقل یو څوک شته چې دا سلیکل کوي کاغوي هم ټولنه تر افریګ دي کاغوي هم میدان تر ځغوي هم کولای شي خپل استعدادونه خپل ورتیاوي نور ته وروخایي او ځکه مې دا سیلیکون کړی او زما پلیکونو کې سړیو په طړاو هم شتدي کچیرته مټول کا چف شو ان شاء الله تاسو ته بي ډالې کړم او به یو راتمن به مت دې مزار نه وسته چې به وګورم سي ده اوس څه په یاد دي و د یونازم څو کڑکراته یاد دي چې زبې وړاند کم صرف په په هیګه ما <laughs> وایې پیغ لواس د کتابونو مینوالې پیغ لواس د کتابونو مینوالې او د لیکونو او شعرونو مینوالې او د کور د سنبالخ په چارو بوختي د سیاست او هوادونو مینوالې ماشالله ډیره البته دای څوکره خو زه کډیر و ما صرف دله کار چې د خبرونه وخت حقونه نه دي اوست عاملا په مزار شریف خر کې په ملی ټلویزیون کې کار کوي که اشتباه و نه کوم و یاندې استیلته او خبر یا لایم کله کله گزارش ته همزه ما یعنی تریوحه د هلېمه پوره شوې ده ها گزارش هملی کای ریپورت هملی کای و د ریپورت په لیکنه کې کوم مسلون وي استاد په نظر مد نظر ونیول شي نړي دا لېټ څنګه وې کل شي ستاسو باید ځواب ورکړي شي ستاسو په ریپورت کې څنګه باید متن ولي کل شي او کوم پښتون ته باید ستاسو ریپورت کې ځواب ورکړي شي د جرنالیزم په علمی بار باندې اما م نن نه کوم څنګه چې ټول تاسو سره د د خبري هم گزارش مهمه برخه تغليید دی چې باید تر ټولو مهم ټکی او تر ټولو هغه مهم څه پليت کې یاد کړ شي چې دا سلیډ ولیکو چې باید مخاطب ځان ته را جلب کړو ترڅو وکول شي زمون خبر تر اخر ورووري او همدارنګه پليت کې هدي عقل د خبرونو هغه شپه انصر چې موږ لرو باید هغه ته هدي عقل دوی یادري او ته ځواب ورکړي ځکه کله چې موږ لې ته مخاطب ته وډانه یعنی سې چې اوسې کې توجه ورکړې شي اوه تر یو هدا البته به تباید... کی کجا چرته چه وخت چګونه و دغه دغه قلد د دوه یادري په دې کې راغلی شی و خو اوا هم درنګاږي چې څنګه چې تیر لیکو او دا هغه موضوعات دي چې بیا نه پمکه ونیول شي ډیر زياته مننه مننه کوم لغلي مينې سليمي څنګه جبال څخه راغله دا دوی ته ژوند غواړو دوی ته لاسات باندې لیټوب غواړو موږ وغوړ در ویړ راو بخښ چې ما خله خبرونه خوشاله بت سیرات راغله الله دې ژوند دی له ډیر زياته مننه خير ستړي ماش ا ترنولېونکو داواز ما خبرونه خوشاله چې را تر بل داس خبرونه چې ژوندۍ و چې ژوندۍ پری خو د لمون په د افغانستان په خپل هواټ کې نو برتراځمه چې رنه نو ماو به شي تشکر از اینکه برنامه های ما را برای دیدن انتخاب کردین اگر علاقمند برنامه های قبلی ما هستین پس اینجا را کلیک نماین اگر دوست دارین برنامه های بعدی ما را ببینین پس اینجا را کلیک نماین و اگر میخواین به چینل یوتیوب آریانا تلویژن بپیوندین پس همین لحظه سابسکرایب کنین